او زد تور خم پلار زما سامي مات مات کیگی او لاری اوگ دی دی او زان جانان ترسو ما پزڑگی میرا وریگی او شوی مدی تاو گوری کنه ملگرو پدی وریدو کی واو تا چه کم فیلنگ دیکن نا دا تاس زبیانو لی نشم بلکل من پا وریدو کی روان نیسته تو گوری وریدو کی دن نا او مدل خورا تلا دیر دیل است دری گنٹی مدل نور دی مونگ دا او مون خو انجوی کو او تاسم غرون تا دی انجوی کو بی انجوی دیر خوند که دا غرون دا ماحول زما خواگو درنو او نیازبینو پختنو سلامونا نیکی هیلی و اخترامات راغل ما یو دیر خیستا دیتا شاعت بطا خیستا سندریخ کاری چه دادا اسریا خارده او دا کلا دا جرمنی پا خورکیم کلا دا اسریا پا خورکیم او یو دیر خیستا جیل دروانی ما سراو سیگی دیر خیستا چکار دروانی نباما دا ٹھول نمخ کی مونگاڑ پارکلو او پارکینگ دا پس مونگا رالو انفورمیشن بورد تا چی خپل کول انفورمیشن را غور کولی چی پا دی زنگل که سو مشکلات انسان ترازی سو کشم حالات وی پکی بلکه پا دی زنگل که خیسته خیسته زناور و چیز کم جیل کی کم میان دی داخل طول انفورمیشن پا دی بورد بانی موجود دی و دلتا نمونگ روانگی وکر روانگی سرا سرا چی مون سینگ با برا پخا تو شو نو داریک دمون نظر پا خیسته خیسته زناور و بانی ورد چی اغا پا دی زنگل کی پا خپل خوراک کی مصروفو او دغسی خسته خسته نظاره چی کمده خطو دوران که نیزه مخی کرده خیر ابرو ورسی یو دا غر سکی تا واو او جل تا کم فیلنگ دی انسان کنا از تا سو بیلی نسی او بلکل اوریا دو جیسو دا خاطی تا سو بوری کنا تا دیر اوریا دی بلکل دا سو روانی دا کنا او بلکل یو دیر خیستا سین دی مانو لایف ویما ویما ویدی بولدی مانو چې کومه دا وسره ملاو خو لیک سفر د غر په سر باندې مونږ یو وړه شانتي جونګړه هم وکړه چې مخې ته یو وړکی شانتي تالاب دی او په دې تالاب کې واړه واړه کبان هم شته دي دا به چېرته یو شوکي انسان جوړ کړي خو دلته د چکر وخت تقریبا یو درې څلور هفتې نور شته دي درې څلور هفتې بعد بیا دلته دا خلک را روان شي او دا جونپړی بیا هم کولو وي چې دا د چا وي هغه دې د چکر له راځي یا دا په کرایه باندې هم ورکوي temperatura liegt Hexen abkratzen Wanderstock واو ملګرو یو ډیر ښایسته دی تر ورسېدم دلته نه د لاندې ښار دومره ښایسته ښکاري داسې ورته وګورئ او بلکل وریځې دي په دې اسمان کې دا ورته وګوره وریځې دي که دا چېرته رڼا وي که نه د دې خوند به ډېر بل شانتې و او نری نری څاڅکي هم ورېږي او مونږ ته لا اوس هم ډېره لاره پاتې ده درې درې نیمې ګنټې مزل هم کړی دی او مخکې راته لاره ډېره لاره پاتې ده باران راباندې تېر شو ملګرو او ورته به وګورئ اوس هم ورته یو کوټ هم واچولی ده باران کوټ دی ده او چترۍ هم نه ده راوړې مونږ خو دا سوچ کولو چې باران به نه کېږي بس راځئ پیسې به راوتي وو څلور ګنټې به غر ته راختي وو اوس نه به ښکته کودېدی شو او مخکې یو نیمه ګنټه مزل پاتې چې کوم مونږ د دې دي چې کوم جیل دی چې کوم دپاره مونږ تر غواړو لکه څنګه جیل صفالملوک دی دغسې په غر کې به بره ځي او بیا چې کوم د یو جیل لاري دغسې یو جیل ته روان یو
نص سلور گھنٹے مطلب کڑے دام شو گوری جو واپس لڑ شو تو مخ کی سرو سی او پدیلا ربانی سے پتے دا اس شیا بڑے بڑے جھنڈے ہم لگی دی ولی ستا د دې خبرې نشاندهی کې چې مون کله د آسټری بارډر ته وړو کله د آسټری خاورې ته وړو او کله چې کوم دی د جرمني خاورې ته دوباره راوړو ولی چې دا غر چې کوم دی دا نیم د جرمني دی او نیم د آسټری دی بلیک چې دا بلیک درته وښیم چې زړه م داسې بهار بهار شي آه دايس رونزيك يا واو مان دغار پسر کی یو کی شانتی گوگل کی مونگا یو کافی اشتلا او بیا مخیط دخبل منزل پا طرف پانی روان شو Ja, Mann. Aber wirklich. Wow. Bei dem Baran, die man sieht, der Aura, die du auch hörst. Da hat er den Konterujil, die dabei den Konterujil tauben sie. Sie da nimmt bei Astria, die auch nimmt bei Germanik. Man muss die Wacht, die Astria, bei Chore, die. Auch pure Larva, die kommen, die Germanik und Astria. Und auch hörst du, ne? په دې باران کښې مې دا خپل منزل کړه خو دا باران دې داسې داسې شړک سره و زما خدایه تا ته مې دې توبه یي محسوس چېرته ده زه یې ګورو چې ځان پکې وایي دلته خو هېڅ هم نشته دی منو بس کېد مخ شپه سره پېژم باران وا ګوره دا هم باران پېژني تېرته چې راتلو را سره مې دا زه کړي وو نو ګورې دا پنځه ګنټو مزل نه پس چې کومه دی مونږ دا کراس کړو نو سره پاسه پنځه ګنټې او باران چې کومه دی څنګه مې الله ته توبه کړه باران هم کم شو خو خپل منزل ته تقریبا را ورسېد دا زموږ منزل و داسې ورته وګورې د جیل د کتو نه پس دوباره مونږ د خپل کور په طرف باندې روان شو واپسي مونږ ته اسانه وه ولې چې په واپسۍ کې ټوله چړۍ په ښکته باندې تللو او دا دومره تکلیف کې نو چېرته بعد نیم ځای کې به چې کوم دی په بره باندې ختو نو ورځ یم په ښکته باندې روان وو په واپسۍ کې هم مونږ ته چې کومې دغسې ښایسته ښایسته نظارې به راتلې د دې اړخه چې څو ورځې وي دا اړخه چې راتلو موسم ښایسته صفا وو او د غر د پاسه به دا لاندې کلي یا دا لاندې خارونه به ډېر زیات ښایسته ښکارېدل زبردست سوان شونه بلیک مای فرند داس هابې فدین دی دلته نیمه ګنټه دمه آی های دومره خوند کوي زړه به دې سم داسې بهار بهار چې دا لاندې دا شین کي په سترګو رڼا په زړه رڼا Hey Manu, singa ye. Hey. Gora pokhto is dakda akhiram. Pokhto ko jikam ne dira phaga jama da kala. Aw ta da gunu ma de. Ta ho gori. Bilkul bas. Wa pa se tyu. Wa pa pa kata rawan. Aw takriban sa ra uti da de wa pa sa rawan. Inda ba juma khame pinda ba ye. Khada khabara. Nun bada tu ki u la kala ma shumano. Okay, stop over.
خوال گرو امید لرم چانه دا خسته چکرم خوښ شوی وین ا مزه خوډه رضا تا وکړه تقریبا مون سحر راوت یو دای تقریبا ما هم وو بجی کې دوه راځي ته چکم نن ور دیورو ته تقریبا د شپې نه بج کودي او انتهایی دی اتمه وکړه مزه تقریبا مونږه بالکل دای تا ځلان دی بغاړې ولاړو صبح او دواګانو کې ما سپیشل یاست ته مانو ته هم چې کومه دې سلام کوي مانو او فیرزین بیا د امید په دیدار او دواګانو کې سپیشل یاست ته بیا به ان شاء الله ډېر در ملاقات کیږي والسلام.